السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. موږ د مدرسې په چاندې په سلسله کې راغلي یو. څنګه تاسو ته پته ده چې مدرسې د عوامو په تعاون باندې چلیږي؟ تاسو په دې کې زموږ سره د زړه نه امداد ډېرې کمې بدلې درکوي. السلام عليكم. وعليكم السلام. تاسې ما ته ووایه چې دلته چېرته جومات شته که نشتې؟ او جوماتونه خو ډېر ښه دي، اوبه به دې اخېستې وې. ځه چې نس کښېنو. بس جوماتونه ډېر ښه دي. او او ته چاندک یې؟ او او چاندک وم. ښه ملګري، دا راته ووایه چې ته چاندک یې که نه. نو چاندک خو دې کس کوي، لکه چې اوس وزګار یې، څه کار روزګار یې نه یې که نه، لکه نو هغه کس چاندک یې. نو ته چاندک یې، نو لکه ته کور لپاره څه روزي نه پیدا کوې، لکه ستاسو واده ماده او بچي مچي دې نه شته چې ته هغوی څه دغه وکړې، ګټه وکړې. او الحمدلله بچي بچي خو مې شته، خو بس دې چانده مونږ وخوړو. نو ښه شکر دی ځه چې بچي مچي دې شته دی. نو چې بچي مچي دې شته دی، نو ته هغوی څه روزي نه پیدا کوې. او بس د دې نه خپله تنخوا اخلم. نو ښه دین ته تنخوا اخلې؟ ته ما ته دا ووایه، دین ته تنخوا اخلې دا ته څومره ورځ پیدا کړې؟ لکه ته چانده څومره کوې د مدرسې دپاره په ورځ کې؟ نه ته پکې دین خپلې تنخوا م اخلې، نو مدرسې ته به دین څه پاتې کېږي نه پاتې کېږي. او دین ته څومره تنخوا اخلې د ورځې؟ نه مړه، زه خو هېڅ هم نه اخلم، بس د ورځې دغه 2000 روپۍ ته اخلم، او نورې بیا پاتې شوې هغه بیا مدرسې ته په میاشت په اخره کې ورکوم. ملګری ډېره ښه خبره دې ونه کړه، دا ته مدرسه ساتې که ځان ساتې ظالمه؟ 2000 روپۍ ورځ چې ته اخلې دې کې مدرسې ته څه پاتې کېږي؟ دا راته وایه، مدرسه خو دې قرضدارې نه یې چې مدرسې ته دې بقایا جات دې ورته پاتې ظالمه، دا ته څه کې؟ ته دا خبرې پرېږده، وا خو ته هم له مدرسې لپاره لږ څه راکړه که نه مړه، ستاره به ډایرکټ مدرسې ته رسم. ماما الله په نامه سره کا ولی بچی مونږ سبا جارګو را ټولی کړلې. نه خلاص مړه، دا تر اخیر ولی غواړې نو څه وکم ماما؟ بل پین پنسل خرڅه واچ ته هوټل کې کار کا، بازار کې کار نه ډیر شي، ځان سره کارو کارو نه ډیر شي ظالم، ځان له سره هنر یاد کا بیا به غون عمر مزي. او کنه یار مړه ماما، دا کار نه ګران دی، دا نه شم کولای، دا آسان دی. ها بچی دره ته ته غټ شه ته بس کې، وخت ته خیر غواړه خدا غوته غټه کم غټه شه ته بیا سکه چې کارونه نشه کولای. غټ شو نو بیا به دا کار کم په غټه سره ته بیا کوم. زه بچی فیوچر دی جوړ دی نه مړه دی، چې سوال روپې ورګې بیا غټ شي بیا هم سوال کوي په بدر راوړي. مړه د څه زه څه وکړم؟ درې ته وګوره، سل روپۍ ور ورکوم وایي کپړو بېزار ته دېګونه څوکم، دا دې نه خرڅ کړم. دا په دې وخت سل روپۍ راکړې دا والا دا کمې دا روپۍ والا ما پرېږده، زما کار دی دا والا.
په دې ما مسته کې دومره زبر درکم زبر دې په 200 ولا سوال کړه نه سوال کړه په ماشي کې جګړه کې سوال خو دا غواله کنه یاره دا سلمان داسه کې رستانه سوال کې قرضدار یې لکه دا دې په زور چې ستانه غواړم دا خو صدقه نه شو او ثواب هم ستانه کې دا خو دا په زور چې نه علي لکه دا خو ته زم لګیا یې ما چې دا والن زمونږ هم ثواب وشي دا په کومه پتہ ملے گی غریب یار